A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gran Muhtaram Bahraini Milmana Jamiyat Ulama Islam Malgari Hazirin The Media Malgari Tolo Tapajama Bande Assalamu Alaikum The Salam Napas پدی خبره ده اعلی تعالی ډیر شکر گزارم چې دی او شپاره سوله سوکالو آزاد حیثیت کې د سیاست احتتام په جمعیت علما اسلام کې په شمولیت باندې سر ته ورسېدو داغه بنیادی وجوهات هغه ډیر ظاهر او واضح دي چې یو خو په جمعیت علما اسلام کې چې کم د مینې محبت خلوص دی هغه ډیر وزنداره شی دی دومره وزن لري چې هغه سړی د هغوی د اخلاق نه او د هغوی د مینې نه مجبوره کی او خواهش یې شي چې په همدې جماعت کې د علماو سره سړی هغه آخري خاتمې پورې ملګرتیا وکړي او دا غی سره سره د قبایل چې کم آواز کم غوخته هغه واحده جمعیت علما اسلام وا چې دا اول ورځ نه دا غی د قبایل د پاره دا غ درای د احترام د پاره محترم مولانا صاحب په اسمبلی کې او د اسمبلی نه بهر د قبایل هغه آواز هغه ایوانونو ته و هغه ملکونو ته ورسولو چې دا نورو سیاسي پارټو د بدقسمتۍ سره هغه د دې خبرې احترام د قبایلو ونه کړو او مولانا صاحب واحد او محمود خان اچکزئی هغه د قبایلو د حقوقو آواز اوچت کړو نو زمونږ د قبایلو او د جمعیت علما اسلام په مینځ کې څه سیاسي فرق پاتې نه شو په مذهبي توګه باندې هم تمام قبایل پښتانه دا مذهبي خلک دي او جماعت مدرسه او اجره د دې احترام د ماشوموالي نه قبایل چې کم دی هغه ویني نو لهذا زما ذاتي مشابهت هغه د دې تنظیم سره جوړېدو کم چې د دین دپاره هم خپله قرباني ورکوي او د قبایل د غوښتې هم سپاسالار دی او دی ولاړ دی نو یو نوی جدوجہد د دې تنظیم سره هغه زمونږ شروع شو او نن د دې خاورې نه چې چرته مونږ مخکې هم ډېرې غونډې کړي دي د عجب خان افریدی غیرتی د فرزند د خاورې نه هم زه دا غټ اجر او خوش نصیبی ګڼم چې د جمعیت علما اسلام د قبایلی رد الانزمام او د ختم نبوت دا قافله د دې زنن هم بیا شروع کیږي او مزل بکاو ان شاء الله محترمو ډېرې واضح خبرې دي دلته نور زمونږ ډار ډېر داسې ملګري تنظیمونه چې هغه په خپل خپل حیثیت کې د قبایلیت دپاره وقتاً فوقتاً د هغوی خپل کاوشونه او منډې مرستې هغه د چا نه پټې نه دي زه هغوی ته هم دا خواست کوم چې په قبایلو کې د ټولو نه اول بنیاد یې د قبایل منډه لس کاله مخکې د ملګرو سره مونږ شروع کړې وه او اوس خو الحمدلله ډېرې داسې سیاسي تنظیمونه او پارټۍ هغه هم دا خبره کوي چې دا مونږ یې کمه کوو نو هغوی ته دا خواهش دی او د تجربې په بنیاد یې ورته ویم چې په فرد واحد او ځان لا مونږ دا تاسو چې کومه غوښته د قبایلو دپاره کوو دا ناممکنه ده چې په فرد واحد شکل کې او په کمزوري شکل کې مونږ دا ګټه وکړو راځئ چې د جمعیت علما اسلام د جنډې لاندې قبایلو ته خپل حقوق ګټلو دپاره چې مونږ مولانا صاحب په لاس باندې بیعت وکړو او دا هغه مټې جوړې شو او زه یقین لرم چې الله تعالی به په دې کې برکت اچوي په هغه اتفاق کې به
کم جد و جہد و کم گٹھا چھے تا غوڑے دا زاند پارا زی یقین لرم چھے انشاءاللہ بائے پائے تکمیل تا رسی محترمو مونگ با دا مخ کے ندا چگے والے چدا زمکے دل دا یو ڈیرہ گٹھا ڈراما او دا بیرونی ملکونو او دا مغربی ملکونو دا مسلط کولو یو گٹھا ڈراما دا خوب آغا وقت کے دیر خلق پا دے باندے نو پوئی اس خدا ثابت اشوا اس قبائلو تا دا زمکے دو اگر بد سمرات چکم دی را رسی گی او تا پتا دا زمونگ حکمتی وزراء بلکہ دا جماعت اسلامی او سینٹر آغا ورز پا باڑے پریس کلب کے اگر پریس کانفرنس کئی او اگر دا ہوئی چدا زمون خدا خیال نو دی تا خوا پیسیم ور نکڑے شوے او ترکیم ور نکڑے شوے زبی دبی سرا معافی غوارم خدا آغا سیاسی خلق دی چی اول دی زب زم کے دو باندے دا غی ملگرتیا ورکڑا ورزم دیکھرام او نن چی تا دا قبائل نبسو کتو پوشوی چی قبائل پا دی خبر باندے خفا دی تو اس پا بلا لارا مال تارا تاوے گے دا قبائل حمدر دے اخیشتل غوارے او دا ثابت اول غوارے چی نزد دا قبائل مرگرے ہم او اس چی قبائل سوی دا دی ورکڑی شی زد طول و سیاسی پارٹولا سوائے دا جمعیت علماء اسلام و دا محمود خانہ چکزائی پارٹولا زد دیر دا افسوس سرہ دا خبر اکوم چی آغا جمہوریت ستا ہوئی تا دا آغے بے حرمتی اکڑا ہوتا دا یونیم کروڑو قبائلو دا رائے خبر اوان اکڑا تا پا قبائل باندے دا نظام دا مسلط کولو خبر اکڑا او دا امریکی او دا مغربی قوتنو پا خلا باندے پا زور باندے تا چکم دے دس یو غیر ناروا غیر آئینی اقدام اکڑو چی یونیم کروڑ قبائل دے پاور کے واچول تا مارا آغا عدالتو نا راکڑل چستاخ پل ملک مطمئن نہ دے دا آغا عدالتونو نا زپر ریکارڈ باندے دا چیف جسٹس آف پاکستان دا پرائم منسٹر آف پاکستان تقریرون پیش کولشم چے آغای دا پاکستان پا عدالتی نظام کے دا پاکستان دا پولیس پا نظام کے دا اقرار کرے لے چے دا یو فیل نظام دے او ملک تا دیر مسئلی دے دا دے نظام نا نو زتا آغا فیل نظام لا چی دا کم خبر تا پخپل اقرار کے آغا فیل نظام تا دے زورگڑ کرم چی نن آغا ستا خپل خلق ہو پریدا چی زمون قبائل ہم پڑے غٹ امتحان و پتشویش کے پرات دی زمون بنیاد دی دا پاکستان سرا املاک ہو او تقریباً پا دولس جلدونوں کے دا قبائل و سرا چی کم ماہدے شوی دی دا قائد اعظم دا وخنا آغا یو احسیت لری و موجود داری محترمو تاسو بحریان چھئی چھ دا آغا وقت دا ماہرے دا قومونو دا کندو دا تپو تر خیلو تر ورکوٹو ورکوٹو کلو مشرانو پورے دا آغای باقای دا دسخطونا پا آغای باندے موجود دی تاز ما دا مشر آغا خبرا آغا احترام آغا دی روا خشتو او گزار دیکھلو پدرند باندے راتا دا غی احترام دے ہومو نکلو زما پا میڈیکل کالجونو کے پا انجینئرنگ کالجونو کے زمونگ دا بچو زمونگ دا زوانانو دا غا دا پلار و دینی که دا تورے پا ہی وز باندے دے پاکستان اقرار کولو پا غی ہی وز باندے زمونگ پا دے ادارو کے دا کوٹے پا حساب سیٹو نو زمونگ پا سرکاری نو کرو کے زمونگ کوٹا دا قبائلو زمونگ پا سیول سروس کے دا قبائلو کوٹا لہٰذا پا ہر یوشیس کے زگا چھ پس باندھا علاقے وے اگا تعلیم اگا ادارے دیتا پا دی آویا کالا کے نوے ورکڑے شوے کم چھ دا دی حق و پکار وچے پا وقت کے ورکڑے شوے وے تا اگا ٹھول مراد زما پا نیشنل اسمبلے کے زما دول از غلی پا سینٹ کے زما آتا غلی تا دا ہر سرا واخشتل او تشخص تے دا قبائل دا غیزے نو رکلو زسنگا اگرام چے دا تا دا خنیت نا ماسرا کری دی کا داستا دا خنیت نوے نو پکار نا چے تا زمان مرات نور زیادہ کری وے زکا چے پس ماندائیم خلا درین بجٹ تے پیش کرو یو نی بار بار روپے دا
فیصد د این ایف سی دا تا قبائل تا دا ٹولو نا غٹ یو لالت چے ورکڑے ہو دا دے ورکڑے ہو زدہ وقت دا حکمت نا دا تا پوس کوم زدہ آغا سیاسی پارٹو نا دا تا پوس کوم چے درین بجٹ تے پاشو سلو نیم سوا عرب روپے زماستا سر چے کمیں پاتی دی اوہ یا ماتا دا کلت قبائلو تا ورکے محترمو دا ٹولی ڈرامی دی منگ با مخیم وے چے گورپ قبائلیت ختم ولو باندے کتا دا گنے چے زموگ علاقے بطرہ کیو کی دا غٹا ڈرامہ دا دانشی کے دے دا بڑا بیرا دا بنو دا چھترال دا با منگ مخیم دا مثال ورکا ولو چے حیات چیر پاؤں ہسپتال وہ لیڈی ریڈنگ ہسپتال دا اکبتونہ پا دے اصلا کے ولے نجوڑائی چے دا دی آئی خان نا یو مریض دا روان کی او دا پیخور سی بیتا ہے را رسائی نو مونگ پاغا وقیم دا دے دے درو جنو دو کوتا ور خبرو خدا دے خلق نا پویا اگئی با مونگ تاوی چے دا دا قبائل و دشمنان دی دا قبائل ترکی نمانی دا دا حکمت نا معافظہ اخلی دا دا گورنر پا پیسو لگیا دی سمرہ دا تومت دا درو کم خبری چے وی دا با آغای پا آغا مشیرانو پوری تڑلے چی چابا دا قبائلیت خبرے کولے خلی آزا اس خلکو تا پتا ہو لگے دا آمون جمعیت علماء اسلام انشاءاللہ دا دا وعدہ کرے دا ہمیشہ دا قبائلو سرا چی ترکل پورے ستا دا خوخے ستا دا مرزے پا سلام پا مشورا تنوی تسلی شوے ترغی پورے با جمعیت علماء اسلام دا قبائل سرا اگپ ہوگا والاڑی انشاءاللہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام جمعیت علماء اسلام زدیر دا معذرت سرا دا دی وزیران راشی دا قبائلو قبائلی ازلاو دورے پا کاغذنو کیوں لکی او حقیقت التخل کو تنوی چرا غنشی بیان و تداوی چدا جنت ترا غلی ہے و تاسو غم مکوی انشاءاللہ دیر زرب تاسو دا ترکی مخوی نئی خوزدہ تدا حقیقت اندرونی خبر کوم دا حکمتونو چی دا دی وزیر علا باقاعدہ انکارش ہو چی قبائلی علاقونا میربانی ہو کئی ماما شرب ہوئے و ماما لے گئی زکا چی حکمتونو کمی وادی دا دی قبائلو سرا کڑے وے چی زمخشم دی مانا آغا تا پوس کئی چی وزیر علا سے ازمون خبر ازمون کارون نا چرتا دا با دیر زر زما استاسو نا پر ایک اسو کی دا خار پٹھی گی دا با مخوان کی دا قبائلی دے علاقو زکا چی اٹول دروغ و درامی ویچی دے منگتوی چی دا بدلو کو آ بدلو کو زما مادنیات زما مادنیات چی اللہ تعالی پس حساب باندے پا قبائلو کی دا ٹول مادنیات دا آلہ تعالیٰ پیدا کری دی کاغا تیلوی کاغا گیسوی کاغا کول کوئلوی کاغا نور جواہراتی قیمتی دا ٹول آلہ تعالیٰ پر ایک قبائلی سمہ کے دی پہلا بل دا پیش کرو چھ دا قبائلی سمہ نرزم ازلا دا دی چھ سمرا مادنیات و جنگلاتی دا دا سٹیٹ ملکیتو گرزولو کم چھ در پرون پورے ستا و ستا دا قومون و دا کندو ملکیتو زسنگا اگانم چھتا ما تا درور لاستے را کرے دے زما دا ترکے خبر اکے تا زما دا زرگاو کالو رسم و رواج تباہ و برباد کرو جرنل دورانی چھتا فوج نا ریٹائر جرنل دے او دا دیر و غٹ و محکم او دا ایم آئی او دا ایس آئی جرنل پاتے شوے دے اگر دا دے خبر اکرار اکڑو چھتا دیر غٹ زیادے شوے دے او پینزس و کالا زور نظام جرنل سے ابتا دا پینزہ سوانا دا پینزہ ذرا زور نظام دے دا قبائلو چی دا پہ جوان تیر کرے دے دا پہ وقت تیر کرے دے نن آغا خلق و آغا قوتونا دا دے خبر اقرار کئی نو لہذا محترمو زدتا دیو کشر پا نظر دا سوال کوم چی رازائی چی دا مولانا سے دا جنڈے لاندے یو زیشو او دا کم گٹا چی مونگ دا قبائل دا پارا دا غدرائی دا عزت خبر کو چی دیتا یہود ریگو پا سپریم کورٹ کے ہم کیس روان دے مونگ با آئینی جنگم کو مونگ با سیاسی جنگم کو مونگ با درنیم کو مونگ با جلسہ و جلسم کو او تر کلا پورے چی دا پارٹ ہے دا قبائل نا مافیو نگواری چی پا ترو کلو با دے زپخ پیما
یقین لرم چې د قبایلی سیمو نه به دې ته څوک اوټونه هم ورنه کړي د دې نه پس ځکه چې دوی ډېر غټ نقصان کړی دی محترمو زمونږ ټولو مقصد یو دی راغلي ټول تنظیمونه مارګړي پاټې مونږ د هغوی احترام کوو هغې همیشه د قبایل دپاره تر خپل وسه پورې چې کم جد و جهد کړی دی دا هم د تاریخ یو حصه ده او د چا نه پټه نه ده خو یقین ولرئ که مونږ د جمعیت علما اسلام دا مټې دا مونږ ته کړکو نو ډېر وخت نه دی چې انشاءالله هغه ګټه به قبایل ته راځي دا حاضرینو دا میڈیا موجود چې څومره کسان دي زمونږ سالار رضاکار د دې ټولو د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم چې دا غونډه د قبایلو دا یې کامیابه وګرځوله ډېره مننه او ډېره مهرباني ستاسو